السلام علیکم. نننی ټاپک زموږ د ډیویژن آف نروس سیستم. نروس سیستم مونږ چې کله شروع کړی دی په دې کې مونږ نیورون وی نرز وی چې نرز څنګه جوړ دي، نیورون کې پکې څه دي. اوس به مونږ شروع کوو ډیویژن آف نروس سیستم. د دې نه مخکې دا ورکړي دي فار یور انفارمیشن in certain parts of the body the cell bodies of neuron form groups enveloped by membranes. These groups of cell bodies are called ganglia, singular ganglia. دې مطلب دا دی چې زموږ باډي کې د برین سپاینل کارډ نه بهر چېرته هم نیورون سټرکچر کې تاسو ویلي چې سیل باډیز دی، سیل باډي، اکزان، ډنډرایټس. د هغې سیل باډیز چې په کوم ځای کې هم دي زموږ باډي کې، نو هغه سیل باډیز چې رایوځای شي ډېر شي او د هغې نه ګیر چاپېره ممبرین تاو وي، نو هغې ته به ګینګلیان وایي. خو که دا سیل باډي په برین یا سپاینل کارډ کې رایوځای شي او غیر چاپېره ته ممبرین تاو وي، نو هغې ته بیا وایي نیوکلیس. اوس به موږ شروع کوو ډیویژن آف نروس سیستم. د نروس سیستم ډیویژن مخکې هم تاسو ته ما ویلی چې پای کې یو سنټرل نروس سیستم دی، یو پیریفرل نروس سیستم دی. سنټرل نروس سیستم کې برین سپاینل کارډ راځي، پیریفرل نروس سیستم کې پیریفرل نرز راځي. سنټرل نروس سیستم سنټرل نروس سیستم کې به اوس مونږه برین سپاینل کارډ ویو، اولنی ټاپک به زمونږ یې برین باره کې. راځئ سنټرل نروس سیستم شروع کړو. The central nervous system consists of brain and spinal cord. The brain is present in the part of skull called cranium. دې کې برین دی، سپاینل کارډ. برین په کوم ځای کې دی؟ په سکل، کوپړۍ کې. سکل چې دی په دې کې بیا کوم پارټ کې دا دی هغې ته وایي کرینیم. کرینیم زموږ چې کوم دا ویښته چې په کوم اډوکې بندي دي له پاسه، هم دې ټول اډوکې ته وایي کرینیم. سکل چې دی د مرۍ نه بره چې څونې دا زموږ مخ اډوکې راځي، په دې کې د سر اډوکې راځي، صرف چې د سر اډوکې راځي هغې ته کرینیم وایي، او ټول چې کوم زموږ مخ او سر او دا ټول دي نو هغې ته بیا سکل وایي. نو په سکل کې دا په کرینیم کې دی بره. The spinal cord extends from posterior side of the brain and present in the vertebral column. spinal cord چې دی دا د برین چې کوم ځای کې ختم شي، د هغه ځای نه دا لاندې داسې کوز شوی وي، نو لاندې چې تللی دا په ورټیبرل کالم کې لاندې. نو سپاینل کارډ په ورټیبرل کالم کې دی، برین چې دی دا په کرینیم کې دی. کرینیم او ورټیبرل کالم چې دی دا زمونږه سی ان اس ته پروټیکشن ورکوي. چې زمونږه کرینیم کم دی هغې باندې فرض که میکینیکل فورس ولګي، څه هم ولګي، پرشر څه، نو هغه به برین زمونږ بچ کوي. دغه شانتې زمونږ سپاینل کارډ دی، هغه به زمونږ سپاینل کارډ زمونږ ورټیبرل کالم چې دی هغه به سپاینل کارډ بچ کوي. شروع وس کوو د برین نه. In animals, all life activities are under the control of brain inside the cranium. The brain is covered by 3 layers of membrane collectively called meninges. برین چې د کرینیم کې دی د دې له پاسه یو ممبرین دی هغې ته وایي میننجیز. هغه میننجیز د 3 ممبرینز نه جوړ دی. 3 ممبرینز په کې کم دي؟ یو دی ډیورامیټر، یو دی اریکناید میټر، بل دی پایامیټر. ډیورامیټر د ټولو بهري، اریکناید میټر پسې وي، او پایامیټر د ټولو دنده بالکل برین چې کوم مټیریل دی د برین په هغې له پاسه پایامیټر وي، او بهر چې دی اریکناید او ډیورا. اریکناید، ډیورا، پایامیټر د دې منځ تر منځه فلویډ وي، سیریبرو سپاینل فلویډ. نو هغه دې کې لوبریکیشن ورکوي برین له، برین ته پروټیکشن ورکوي. اوس دې کې مخکې ویو چې سیریبرو سپاینل فلویډ کم ځای کې دی. Their function is to protect brain from harmful substances. The brain contain fluid-filled ventricles. The ventricles of the brain are continuous with the central canal of the spinal cord. دې کې اوس دا ventricles ټکی راغی. دا ventricles څه شی دی؟ زمونږ برین چې کله مونږ کولاو کوو په منځ بالکل داسې دوه کوو، نو دا برین چې کوم دی د دې منځ تر منځه دا چې کله مونږ دوه کوو نو هغې کې سپیسز راشي، نو هغه وینټریکلز هغې ته وایي. هغه بیا مونږ سره 3 قسمه وینټریکلز چې دي هغه برین کې دي. لیټرل وینټریکلز ورته وایي، لیټرل وینټریکل، او بس خیر ضرورت نشته. برین کې زمونږ وینټریکلز دي، هغه وینټریکلز لاندې راغلي، هغه داسې خالي زونه وي. هغه خالي زونه کې دا سیریبرو سپاینل فلویډ پروت وي، او هغه وینټریکل لاندې کنټینیوس وي. سپاینل کارډ چې دی دې کې پکې د چې کوم سپیس دی، نو هغه سپیس سره هغې ته وایي سپاینل کینال. نو د سپاینل کینال کې او په وینټریکلز کې سیریبرو سپاینل فلویډ دی، بل کوم ځای کې سیریبرو سپاینل فلویډ دی؟ میننجیز کې. نو د برین نه غیر چاپېره هم دی، او په برین کې دنده په وینټریکلز او په سپاینل کارډ کې په سپاینل کینال کې هم دی. د دې سیریبرو سپاینل فلویډ فایده څه ده؟ It bathes the neuron of brain and spinal cord and cushions against
physical and mechanical stresses. د دې فایده دا ده چې دا زمونږ نیورونز چې دي هغې ته باد مطلب لمده ساتي هغه. او بل دا فایده کوي چې کوشن افیکټ دې ته وایي چې کله مونږ اوبو ته ټوپ وهو نو مونږ خوږیږو نه که نه لږ ډېر خوږیږي انسان، خو زیات چې کم که ته هسې ټوپ ووهې دغه شانتې اوچت ځای نه نو مونږ به ډېر خوږیږو. خو چې کله مونږ اوبو ته ټوپ ووهو نو هغه اوبه مونږ خوږ نه کړي، ځکه زمونږ د باډي چې څومره فورس دی هغه ابزارب کړي. دغه شانتې سیریبرو سپاینل فلویډ چې دی کله چې زمونږ په سر باندې څه هم فورس ولګي، څه هم ټراما دې ته وشي، نو دا سیریبرو سپاینل فلویډ چې دی د هغې هغه پرشر ابزارب کړي او زمونږ برین او سپاینل کارډ چې دی هغه د هغې نه بچ ساتي. برین چې دی دا بیا 3 پارټس دي، یو فور برین دی، یو میډ برین دی، یو هینډ برین. نن به مونږ صرف یو فور برین. نو فور برین نه شروع ولو. This is the largest area of the brain. برین کې د ټولو غټ چې دی هغه فور برین دی. It is the most highly developed in human. دا په هیومن کې د ټولو زیات ډیولپ دی، په ځناورو کې دا دومره نه دی ډیولپ. لکه فور برین موږ سره مختلف کارونه کوي، موږ چې لیکل کوو، موږ چې سوچونه کوو، موږ چې انټیلیجنس کم دی، تھینکینګ سپیکینګ څه هم دي دا ټول فور برین کې کېږي. نو دا په هیومن کې زیات ډیولپ دی او انیملز کې چې دی دونې نه دی ډیولپ. The following are most important parts of this region. فور برین بیا فردر د څه نه جوړ دی، دې کې یو دی سیریبرم، بل دی تیلمس، بل دی لیمبیک سیسټم. اولنی به مونږ یو سیریبرم. This is the largest part of the brain. It is divided into two halves called cerebral hemisphere. Cerebral hemisphere زمونږ برین چې دی دا د ټولو لارجسٹ پارټ، سیریبرم چې دی دا لارجسٹ پارټ دی، دا بیا د دوو حصو نه جوړ دی، هغې ته وایي سیریبرل هیمسپیر. یو سیریبرل هیمسپیر رائٹ سائڈ ته دی، یو سیریبرل هیمسپیر لیفت سائڈ ته دی. These halls communicate with each other by mean of large band called corpus callosum. او دا دوه سیریبرل هیمسپیر چې دي د دې په منځ کې داسې غوندې سیستلی داسې، نو هغه چې دی هغې ته څه وایي کارپس کلوزم. کارپس کلوزم دا کوي چې دوه سیریبرل هیمسپیر په یو بل منځ کې اټیچ کوي، یو بل منځ کې لینک جوړوي. نو په زموږ باډي کې څه هم فنکشن دي چې رائټ سایډ لیفت سایډ ته رائټ سیریبرل هیمسپیر لیفت سیریبرل هیمسپیر ته څه میسیج لیږي، نو هغه د چا په ترو د دې کارپس کلوزم په ترو، دا د دې په منځ کې یو کنیکشن دی. The outer region of the cerebrum is called cerebral cortex. دې کې بیا مختلف ریجنز دي، یو انر ریجن دی، یو آوټر ریجن دی. آوټر ریجن ته د سیریبرم څه وایي سیریبرل کارټکس. دا چې کوم فولډز وي، دا چې کله برین راولي د ځناور هغه داسې فولډز وي، نو هغه فولډ حصه چې د هغې ته څه وایي سیریبرل کارټکس. او هغه څنګه وي په کلر کې ګری میټر، هغه بالکل خړ وي. نو ګری میټر تاسو ته ما مخکې ویلو چې ګری میټر د څه نه جوړ دی. ګری میټر چې دی کنټینینګ سیل باډیز آف نان مایلینیټډ اگزان، دې کې نان مایلینیټډ اگزانز وي او سیل باډیز وي. او چې کوم وایټ میټر دی پای کې به صحیح مایلینیټډ اگزانز، سیل باډیز پای کې دونې خاص نه وي، پای کې زیات مایلینیټډ اگزانز وي، نو هغه وایټ میټر دی. او وایټ میټر چېرته وي؟ دا د کارټکس نه دنده زموږ برین چې کله کولاو کوو مونږه له پاسه به خړ وي ګری میټر، هغې ته به څه وایي سیریبرل کارټکس، اب به فولډ وي. او چې کوم پکې ته مونږ وګورو اب وایټ میټر وي، او وایټ میټر چې دی دا د مایلینیټډ اگزان نه جوړ دی. The cerebrum is the most important part of the brain. It receives sensory information, processes it, stores some in memory for future use, direct voluntary movement, and responsible for intelligence, thinking, reasoning, decision making. The speech center is also present in cerebrum, which is unique to human being. was cerebrum چې د دې کم کارونه دي، سنسري انفارمیشن دا ریسیو کوي، بیا هغه سټور کی او د هغې دپاره میمري کې هم ساتي، فیوچر یوز دپاره موږ استعمالو. فیوچر یوز دپاره څنګه؟ اوس څوک خبرې کوي زموږ پیژنو موږ هغه انسان، هغه زموږ د مخې خبرې کوي بار نو هغه خبرې چې دي زموږ برین څه وکړي میمري کې خپل پاتې کړي فیوچر یوز دپاره. چې کله بیا هغه انسان لرې ځای کې دنه خبرې کوي موږ به لیدلی نه، موږ ته به پته ولګي دا څوک را روان دی یا دا څوک دی، یا شکلونه چې کوم دي نو هغه چې کله موږ په سترګو ووینو خو یو سنسري انفارمیشن دی که نه، نو هغه زموږ برین ته لاړ شي، زموږ برین چې دی هغه د فیوچر یوز لپاره بیا استعمالی چې دا شکل بیا موږ پیژنو، انسان موږ ته یادي. ډایرکټ والنټري مومنټس زموږ چې کوم والنټري مومنټس دي، والنټري مومنټس څه کیدی شي؟ موږ ګرځېدو شو، موږ خبرې چې کله کوو دا ټول والنټري مومنټس دي. اینڈ ریسپانسبل فار انټیلیجنس
ذهانت لپاره دا ریسپانسیبل دی سیریبرم. چا سیریبرم مضبوطی نو هغه به ذهین انساني. تینکینګ کیپیسټي هم د سیریبرم کار دی. چې چا سیریبرم خراب شو نو هغه به سوچونه نشي کولی. یا موږ چې کوم سوچونه کوو دا ټول د چا په وجه؟ دا د سیریبرم په وجه. ریزنینګ، چا سره خبرې کول، گفتگو کول، ډیسیژن میکینګ چې دی دا هم سیریبرم کار دی. چې کوم شرابي انسان نو هغه سیریبرم پوره خراب شوی نو هغه ډیسیژن میکینګ نشي کولی. سپیچ سنټر هم په دې کې دی. سپیچ سنټر مطلب دا چې موږ کوم خبرې کوو، زمونږ برین چې دی اوس موږ څه خبره موږ ته څوک وکړي که نه، موږ واپس جواب ورکوو. دا زمونږ د برین نه دا هر څه پروسس شي، زمونږ برین کې خبرې جوړې شي، بیا راشي زمونږ وکل کارډ چې دی هغې ته یو میسیج ورکړي او زمونږ ژبه چې ده د هغې د مومنټ په ذریعه هغه بیا موږ ارټیکولیشن ساوند ته بدل کړو. بیا د تیلمس دویم پارت شو. اولنی د فور برین پارت دی سیریبرم، دویم د تیلمس، دریم لیمبیک. تیلمس دا په دې سیریبرم کې دنده پروتي. داسې سیریبرم غیر چاپېره داسې یو سیریبرم وي یو دې طرف ته پکې ته په دې کې چې څه دي واړه تیلمس. دا به زه تاسو ته ډایګرام کې بیا وښیم. تیلمس په سیریبرم کې دنده دی، د نور دونې خاص کار نشته. دی څه کوي؟ دی د it carries sensory information especially from eyes, ears and generally from skin and other internal organ of the body to the limbic system and cerebrum. دا صرف ایز ا لینک کار کوي، د پول غوندې کار کوي. چې کله میسیجز دې ته لاړ شي، که زموږ د سترګو نه غوږونو نه څه هم وي یا سکن نه، نو هغه به د لیمبیک سیستم له ورکوي، سیریبرم له ورکوي. د لیمبیک نه به سیریبرم ته وړي، د سیریبرم نه به لیمبیک سیستم ته وړي. اوس لیمبیک سیستم it is located as is an arc between the thalamus and cerebrum. دا د تیلمس او د سیریبرم په منځ کې پروت دی. د تیلمس او سیریبرم په منځ کې څنګه پروت دی چې دا تیلمس پراته دي، دا سیریبرم دی غیر چاپېره، د دې په منځ کې داسې آرک شندې پروت دي. دا به زه تاسو ته ډایګرام کې وښیم چې دا لیمبیک سیستم څنګه وي. This system process responses like hunger, thirst, fear, anger, tranquility, pressure and sexual responses. دا خو کافي ډېر کارونه کوي، ځکه چې په دې کې څه شی دی؟ هایپوتیلمس به تاسو اورېدلی چې دا د چا له پاسه، دا د پیچوټري ګلینډ له پاسه چې کوم پارټ دی هایپوتیلمس هغې ته وایي. او دا هایپوتیلمس د لیمبیک سیستم یو حصه ده. د لیمبیک سیستم کې هایپوتیلمس چې دی دا ډېر زیات کارونه کوي. دا چې څومره کارونه دي، هنګر شو، ترست شو، فیر، اینګر، دا ټوټل دا به څوک کوي؟ دا به هایپوتیلمس کوي یا لیمبیک سیستم. ټرانکویلیټي مطلب سکون چې انسان ته ملاوي، پلیجر خوشحالي، سیکشوال ریسپانسز انسان سیکشوال ډیزایرز شي، دا ټول به څوک کوي؟ لیمبیک سیستم کوي. اوس به موږ خپل نوټس ووایو. نروس سیستم کې سنټرل نروس سیستم، پیریفرل سنټرل کې برین، سپاینل کارډ. پیریفرل نروس سیستم کې 12 کرینیل نرس، 31 پیر اف سپاینل نرس. اوس سنټرل نروس سیستم په دې کې اول موږ شروع کوو برین چې دی دا په سکل کې په کرینیم کې پروت دی. کرینیم چې دی پروټیکشن دی ته ورکوي. برین از کورډ بای ممبرین کارډ مینینجیز. دا د مینینجیز په دې باندې ممبرین چې کوم دی کورینګ دی. مینینجیز کې څه دي؟ ډیورا میټر دا اوټر لیر دی، اریکوناین میټر دا میډل لیر دی، اپایا میټر دا انر لیر دی. دا به پی نه وایي، دا څه دی؟ پایا میټر. او د دې کار څه دی؟ فنکشن آف meninges is to protect brain. دا brain protect کوي. Fluid present in the CNS is called cerebrospinal fluid. It is present in meninges and ventricles of the brain which is continuous with the central canal of spinal cord. چې کوم cerebrospinal fluid دی هغه په کوم زونه کې دی؟ meninges کې، په ventricles کې. ventricles brain منځ کې چې کوم خالی زونه دي دا ښه داسې دغه شانتي وي. تاسو ته وایم اوس فرض که دا برین دی، دا وینټریکل څنګه وي؟ دا داسې غوندې وي، دا لاندې بیا راغلی سنټرل کینال دې ته وایي، سنټرل کینال اف سپاینل کارډ. او دا برستري خالي ځای دې ته وینټریکل وایي. بیا دی پارټس اف برین: فور برین، میډ برین، هینډ برین. فور برین لارجسٹ پارټ دی د برین. دې کې بیا سیریبرم دی. سیریبرم چې دی دوه هیمسپیر نه جوړ دی، یو رایټ سایډ ته هیمسپیر دی، یو لیفټ سایډ ته هیمسپیر دی. دې کې دا خبره یاد ساتئ چې دا رایټ سیریبرل هیمسپیر چې دا زموږ د باډي لیفټ سایډ کنټرول کوي. لیفټ سیریبرل هیمسپیر زموږ د باډي رایټ سایډ کنټرول کوي. مطلب څوک لیکل پر ښي لاس باندې کوي، زه اوس په ښي لاس لیکل کوم، نو زما لیفټ سیریبرل هیمسپیر چې دی دا فنکشن هغه کوي.
فرض که زما لیفت سریبرل هیمسفیر کې مسله رااله نو زه بیا په ښي لاس باندې به سم نشم کولی، زما ښی لاس ښی طرف چې د وجود دی به کمزوری، خو که رایټ سایډ کې څه مسله رااله نو د باډي لیفت سایډ به بیا هغه مسلې پکې راځي. نو دا چې دی اپوزیټ سایډ د باډي کنټرول کوي. both hemisphere link یا communicate with each other through corpus callosum. دواړه cerebral hemisphere چې دي هغه د corpus callosum په ذریعه باندې یو بل سره communication راولي. corpus callosum زه تاسو ته ډایګرام کې وښیم. layers of cerebrum، د cerebrum layers، outer layer یا outer region، inner region. دې کې دوه regions دي، یو outer ته څه وایي cortex، دا ګری دی په کلر کې، دا د څه څه نه جوړ دی، cell bodies او non myelinated axons، او له پاسه داسې folded. تاسو ته ما وویل که نه چې برین کله ځناور تاسو وګورئ نو ځناور برین به څه داسې folds وي. folds مطلب داسې د پاسه نه داسې، دا به ګری وي، خړ وي په کلر کې، او دا به د axons non myelinated axon پلس cell bodies نه جوړي. بیا inner region چې دی هغه وایټ دی په کلر کې، او هغه د myelinated axons نه جوړ دی.